بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی. مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو MS اکسس. MS اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله. په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی، کیوري ده، فارم دی او راپورټ دی. دا څلور آپشنو باندې به ګډه په سټیپ بای سټیپ. اول به موږ ټیبل باندې کار کوو، بیا به په کیوري کړو، بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو. نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ، لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړئ شئ. انشاءالله تر ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه. اوسه پورې هم ډیر سپورټ راکړی، ډیره مهرباني. شکر په اکسس کې خو ډېر کار شوی او په فارم کې څه نه څه کار پاتې و. را به شو ډیزاین مینو له او موږ به اکزسټن نه یو فارم راوړو. نیم دلیري ګوره هغه چې دی که نه مونږ یو دا چارټ کې لږ هغه شو که نه خو چارټ سمپل کار وګوره داسې به یې ډرا کړئ او دې ځای نه به ورته چې چارټ ټول چارټ کوم یو د پکار دی دا به دې ځای نه فینش کړئ. نو ګوره دلته چارټ چې دی که نه په فرام ویو کې مونږ سره راکړئ سمپل و لږ څه نه و پکې خو هغه ورځ په هغه پروګرام باندې نه چلېده صحیح شو که خو چارټ اوس ګوره مونږ چې کوم ریکارډ ورکوو لا د هغه چارټ به مونږ ته وښایي وینه نمونه هم باقاعده راغله، ټیبل نوم هم راغلی، څو ریکارډ هم راغله، تنخواه هم راغله. ټیک شو که نه. فرام ویو کې چې دی که نه مونږ ډیزاین ویو له به راشو دا به ختم کړو. بل چې دی که نه مونږ سره په دې ځای کې ریکټینګل دی. ګوره ریکټینګل چې دی که نه دا عام یوز دی، دغه کې څه نشته صحیح شو. او ریکټینګل نه مخکې به داسې وکړو چې ریکارډ به لږ دلې را مخکې کړو. ٹھیک شو دا سلیکشن به کنټرول سره وکړه ټول بیا په یوه ځای کې کولی شئ. ټیک شو نو ګوره دلته به راشئ ریکټینګل له ریکټینګل چې دی که نه داسې به یې ډرا کړئ. ټیک شو سمپل هېڅ هم پکې نشته. که څه فارمیټ ورکوئ ورله هغه فارمیټ به دې له ورکئ، داسې فارمیټ ورکړه او دې له چې دی که نه دا بارډر لاین لږ غټ کړئ او کلر یې هم صحیح شو. او دلته راشه ګوره پوزیشن یې چې دی سینټ ټو بیک دی. نو موږ سره په فارم ویو کې یو ښایست جوړوي هغه هم جوړولی شي. صحیح راغله. نو ریکټینګل صرف دا بس داسې یو ډیزاین دپاره یوز کولی شئ. صحیح شو که بل موږ سره ډیزاین ویو له راځو. په دغه کې چې دی که نه بل موږ سره دی چیکس باکس شوی دی. ګوره یو دا دی انباوند آبجیکټ فریم دی او یو دلته چې دی که نه باونډینګ آبجیکټ فریم دی. صحیح ده که نه دا دوه قسمه فریمونه دي. نو ګوره یو انباونډډ چې دی که نه په ډیزاین ویو کې تصویر راوړي او باونډډ چې دی که نه په فارم ویو کې راوړي. صحیح ده که نه دا یو ډیفرنټ دی. ګوره ورته نو ګوره یو به چې دی داسې ډرا کړي اوس ډایرکټ یې تصویر له ویړو که نه دلته لاړ شه او یو تصویر راوړه او دا دې ځای نه ختم راوړ که نه. بل دلته موږ سره دویم دی په دغه کې باونډډ آبجیکټ ویو دی نه که نه باونډډ آبجیکټ فارم. نو ګوره په دې باندې کلیک وکړه خو په دې باندې موږ سره هېڅ شی نه راځي. دلته به راشئ فارم ویو له چې راغلی په دې باندې رایټ کلیک وکړه آبجیکټ بل تصویر ورله نشي راوړی ته او په دې باندې چې رایټ کلیک کړو انزرټ آبجیکټ ستانه دلته لاړ شه او دې ځای نه چې دی که نه ته ورته اوکې کړه او دا غټ کړه. دې ځای نه چې دی یو تصویر راوړه دا اوکې کړه دا سره یو په ډیزاین ویو کې انباونډډ آبجیکټ چې دی که نه په ډیزاین کې راځي او په فارم ویو کې چې دی که نه موږ سره باونډډ راځي. فرق هم وپېژاندو دواړه یو شی دي. مطلب یې دا چې تصویر راوړل بس نور څه پکې نشته دی. بیا دلته راشو ډیزاین ویو له او دا به چې دی که نه ختم
بیا په دغه کې موږ سره بل د اټیچمنټ څه ته ویلی شي چې یو شی ورسره ټچ کول بس ګوره دلته به راشي دا به اټیچمنټ ووایي صحیح شو که نه او اټیچمنټ چې دی که نه انباونډېډ دی څه شی ټچ کول ورسره نو ګوره په دې ځای کې چې دی که نه ته ورسره راشه پراپرټي یې کولاو دا اټیچ والا هغه دی نو دلته لاندې چې دی که نه یا په ایونټ کې هم لنډ دی اوس ګوره ان کلیک چې کله زه دې ته کلیک ورکوم نو ماته کوم ټیبل باندې چې فارم جوړ شوی دا درکولاوي ګوره ان کلیک په ایونټ کې ان کلیک ما ورکړ نو دلته رالم زه فارم ویو له اوس زه دې ته کلیک ورکوم ټیبل به راته کولی اټیچ شو سره بس صرف دا اټیچ کول صحیح ده که نه داسې قدرې یو شی ورسره اټیچ کول دې لپاره اټیچمنټ راځي ورسېده بیا دلته راځو مونږ ډیزاین ویو له او په ډیزاین ویو کې چې دی که نه بل دی مونږ سره دلته دا اپشن بټن شوی صحیح شو که نه دا سب فارم دی سب فارم چې ته ویلی شي ګوره سب فارم به راواخلی دلته او ډیټا چې کوم دا ډیټا ده که نه یو ځای خو به دلته انټر کوي یو ځای به دې ځای کې شو کوي نو ګوره دلته به دا راواخلی او ځای کې چې دی که نه انزرټ راشه دلته چې دی که نه ورته چې بل اوپن کړه راته نو ګوره راشه فارم ویو له راشه دا خو دا سره ټچ کړو دا ټچ کېدو لپاره نه راځي ګوره یو اوپن مونږ سره یو دا فارم راوښته ټیک شو مخکې م جوړ کړی یو نو فارم ډیزاین ویو له به راشم او زه به ورته وایم چې دلته ما ته سب فارم راواخله نو ګوره سب فارم باندې چې کلیک وکړه دلته موږ سره یو اپشن یې راځي کرکټر چې کولاو شي دلته راشه دا چک آن کړئ که نه هغه اټومیټک هغه چک موږ آف کړی یم دی دا اپشن یې موږ له نه راکاو ځکه چې موږ ته اټومیټک کنټرول چې کوم بټن و که نه هغه آف و نو هغه موږ آن کړه دلته موږ ته چې نیکسټ یې کړه او دا ټول ریکارډ راته چې دی که نه دلته هم شو کوه نیکسټ ډیزاین یې فینش کړه نو دلته هسې ارزي ریکارډ راشي نو بیا چې دی فارم ویو له لاړ شي نو چې کوم ریکارډ دلته یي هغه به دې ځای کې مرته ښکاري صحیح ده که نه اوس ګوره دویم راواخله دویم به ښکاره بل دلته لیکې چې مطلب دلته ولیکې او دلته چې دی که نه پروګرام او پروفیسر نو کوم ریکارډونه چې ته دلته درج کړې که نه هغه ریکارډ به تا سره په فارم ویو کې وښایي صحیح ده که نه یې نه اوس 1 2 3 درې واړه نو سب فارم دې ته ویلی شي بیا چې دی که نه موږ به راشو دلته ډیزاین ویو له او په ډیزاین ویو کې به چې دی که نه موږ سره بل اپشن دی آبجیکټ ایمیج تصویر راوړل نو ګوره دلته چې دی دا به ډرا کړو ډایرکټ په تصویر له لاړ شئ تصویر کې به چې دی که نه کلیک وکړو دا به راوړي ټیک شو بیا داسې هغه کړای شي چې دلته دا تصویر په دغه باندې ډرا کړئ ټیک شو او دلته سینډ ټو بیک کړه نو فارم ویو له لاړ شو موږ سره تصویر کړه یو نام تصویر راوړی شي بس امیج نه صحیح بیا دلته فارم ویو کې ډیزاین له موږ راشو دلته چې دی که نه موږ سره بل دی سیټ از کنټرول بای ډیفالټ دا کوم سیټینګ چې ستا وکړه په ټول هغه باندې یا بای ډیفالټ فټ کې یا نه فټ کې یوز کنټرول ویزټ دې ته ویلی شي چې کله مطلب دا آن یې چې نو اټومیټک به یو شی سره جوړېږي چې دا نه آن نو بیا به مینول جوړي مطلب په خپله به یې جوړوي پوه شو
او په هغه کې اتوماتیک راځي. اکټیو کنټرول دې ته ویلی شي چې کله یو فیلډ د دې ځای نه کار نه کوي، یو بټن نشي راخیستی یا بل شی، نو ګوره اکټیو کنټرول باندې به کلیک وکړئ، دلته هغه ټول ابجیکټ په دې ځای کې مې ګوره دلته دا آپشن بټن، پیج کنټرول، ریسپشن کنټرول، سینډر فوټو کنټرول، صحیح ده، ټیکسټ باکس کنټرول، هر شی دلته هم شته چې هلته سبمیټ شي دې ځای نه یې راخیستی شي. نو دې لپاره چې دی که نه اکټیو هغه راځي. بلکې یو تصویر تاسو راوړئ نو دې انزرټ امیج نیم راوړی شئ، صحیح ده که نه، دلته یو تصویر راوړئ ډرګ دې ځای کې هم راوړی شئ. په فارم ویو کې به هم دا ورته بیا ښکاري، دی نه فارم ویو کې به هم ښکاري او په ډیزاین کې به هم ښکاري. بلکې مطلب یو لوګو راوړئ، لوګو نه مخکې ګوره دلته ورته چې لوګو یو دلته زه راوړم، اوس دا لوګو شو، دی لوګو مطلب دا چې یو ډیزاین هغه کې به ښکاري. بل ډیزاین سره لوګو سره موږ ته ټایټل راواخله، نو دلته چې دی که نه داسې هغه په جوړ کړه چې سټوډنټ ډیټا بیس انټري، داسې یو هغه په جوړ کړه، صحیح ده که نه. دله چې دی که نه دلته راشه ارینج نه چې دی مختلف قسمه کلرونه دا هم ورکولی شي، صحیح ده، بولډ یې هم کړه، او چې فارم ویو کې دا ګورئ نو بیا به ډیزاین کې ښکاري، دا داسې او نه راشته شي ټایټل او هغه. بیا په همدغه کې چې دی که نه ته ورته چې ډیټ اینډ ټایم ماته راواخله، نو ګوره ډیزاین له به راشي، ډیزاین نه ډیټ اینډ ټایم راخیستی شي، صحیح ده که نه، دا ډیټ دلته راواخیسته، دلته ډیټ اینډ ټایم دی، او چې کله فارم ویو له لاړ شي هلته بېرته پوره وکړئ. 13 مارچ 2023 9/4/27 باؤنड PP ٹھیک شو کنه. نو ټایم اینډ ډیټ دې نه راځي. بیا دلته فارم ویو لا په ډیزاین کې راشه او ورته وایي چې اډ ایگزیسټنټ فیلډ چې کوم فیلډونه درکې ته اډ کړي، نو ګوره دا ډیزاین دا راځي او واپس ډیزاین ختمولی شي. نو دا دې لپاره صرف د ټیبل کې کوم فیلډونه دي که نه هغه په فارم کې اډ کړي، صحیح شو. دې لپاره بیا پراپرټي اف شیټ چې کله د شیټ پراپرټي کې ګوتې وي، مطلب دا چې دا شی داسې کار کا داسې دی که صحیح ده که نه، دې ته چې دی که نه پراپرټي شیټ ویلی شي. ګوره چې اوس په دې باندې کلیک وکړئ د دې پراپرټي ورته کولی شي، ګوره دلته دی نه ون نیم یا دا دې ځای نه چې د هایټ ویټ زیاتولی شي، بارډر ورکولی شي، کلر ورکولی شي، صحیح ده که نه، چې څه شی مو غواړئ که نه د دغو یا آپشن په باره کې ته چې دی که نه پراپرټي شیټ نه ورکولی شي، صحیح ده که نه. دا عام سیټینګ دی، ګوره ته یې چې ویډ یې زیات دی، هایټ یې زیات دی، ټاپ طرف ته دومره دی، لیفټ طرف ته دومره دی، بارډر سټایل یې دا دی، بارډر ویډ یې دومره، بارډر کلر یې دا، سپیشل افیکټ دا په اپلای شوی، ګارډ لاین دا دی، په ګارډ لاین دا دی، دا سټایل لیفټ طرف ته باټم ټاپ، صحیح ده که نه. بس ټول د سټایل په باره کې چې یو شی په ډیزاین کې که نه په دې هغه باندې نو د پراپرټي شیټ پې کولاوي هغه ځای نه چې دی که نه هر څه اوس دا چې دی که نه د دې ځای نه هم ګوره غټېږي، ګوره ورته دی دې ځای نه هم غټولی شي، خو که دې ځای نه نه غټې د هغه ځای نه غټې هغه ځای نه هم غټولی شي، صحیح ده که نه. نو دې ته چې دی که نه پراپرټي شیټ ویلی شي. دغه کې ادر نیم ټیګ دا دغه کې آل کې چې دی که نه دا فارمیټ ډیټا ایونټ او ادر دا څلور واړه آپشن راغلي دي په آل کې، خو که مطلب ته چې ادر بیل ګورم بیل ګوره نیم ورکولی شي، ټیک ورکولی شي. ایونټ کې چې دی بیل آپشن دی، صحیح ده که نه، چې آن کلیک دا شی یا ډبل کلیک سره آن د ماوس ډاون چې شی دا شي په دې باندې، صحیح ده که نه. نو دغه کوډینګ دا سیسټم ته په اپلای کولی شي چې اوس ماوس لاندې شي ټیبل ته کولاږي که نه، یا یو څه رو پکې اخکېږي که نه، پینټ چې دی که نه پینټ اخکې، نو دغه کې دا آپشن یې ورکولی شي ډیټا بیل فارمیټ بیل، صحیح ده که نه. فارمیټ کې ویزیبل هایټ یا کا بیک کلر یې څنګه دی، بیک کلر یا سپیشل افیکټ شی آټو هایټ یې څومره دی، مطلب اټومیټیک چې کوم دی، کین ګروث څنګه، کین شرینک شی، ډسپلی ویل کیپ ټوګیدر کوم آپشن هم دی که نه د دې ځای نه پې اپلای کولی شي. نو دې ته چې دی ډیټا شیټ ویو ویلی شي. بیا ټیپ کلر دی، اډر دی، دلته چې دی که نه تاسو لپاره هغه کوم آپشن چې جوړ شوي دی که نه د هغه آپشن ذکر راغلی دی چې ګوره ستا سره کوم کوم آپشن پکې دی. آټو اډر بیا واپس ساز، نو بس ګوره د هغه آپشن یې ته وښایي پکې چې تا سره څه شی په دې ټیبل یا په دې فارم کې راغلی دی. بس دا اوکې کړه، هماغه چې دی که نه تا سره یې مخکې وروسته کولی هم شئ سره پوه شو.
دغه دا ګوتم والا شي فوټر کې شاید هیډر کې موږ سره ګوره شاید لګي لوګو هم راخښته وکنه ډیټ هم راخښته او ټایم هم راخښته دي ځای نو په هیډر کې دا شی نه راخښته موږ ته وخی چې په هیډر کې تاسو دا شی نه راخښته ټیپ آرډر کې په بیا ډیټیل کې چې ځای کنه لاندې دلته انده ډیټیل بار یو طریقه لای فرام هیډر دا او ډیټیل بار دا نو اخر ته چې دا شی نه راخښته آی ډی دا راخښته فرام 6 هغه دا راخښته بټن چې کوم دی نیم راخښته پروګرام فی ډک ډیسکاونټ او ټوټل هم راخښته بیا په فوټر کې شای نه راخښته نو فوټر کې شای نشته نو دا موږ سره ډیزاین ویو بټن سره بس نو دا ویژوال بیسیک کوډینګ دی بیا کوډینګ خبره ده په دا پرې دا کوډینګ بس هغه اسکیویل کوډینګ دی په معنی څنګه ماته کړای او صحیح ده کنه اپ دې ځای کې مې اپلای کوم په دې باندې کلیک وکړه وی کوډینګ ما کوډینګ یې ته وکړ چې تاسو شکړه ګوره ما چې دای کنه فرام 6 راوښته دو پارما کوډینګ 1 نمبر ډیسکاونټ لمر چې دای 5 کې ضرب ورکړ چې هغه باندې به تقسیم کړ 100 باندې نو تا ته هیڅ تا په اسکیول دا کوډینګ کړای دی بس ما کوډینګ ورته چې کوم ورکړای په بٹن مونږ اپلای کړای دی نو مطلب ته دلته دا بٹن باندې ما خپل تکلیف وکړ کنه او رائټ کلیک مونږ چې بلډر لاړو دلته نو دا چې کده ځنه نه دی ګور لاند ویو کوډینګ چې کوم کوډینګ شوی راته وکړي ویو کوډینګ د دې ځای نه تا خو صحیح ده کنه چې څه ولې کنورټ کیه پوه شو میکرو ته کنورټ کیم دا کوډینګ هغه کنورټ کوم میکرو مطلب بیا په بل شي می پیټ کوډینګ بس دمره